Di. گرانو کتن کو السلام علیکم زم مقبول حسین بوم اپریٹر پدی ڈراما کې موږ ډیر زیات اخواری کړی ده مختلف ځینو لبکتلو کیمپونو ته بیا پکې اسې غرون ته تلیو منسیری اړخته زموږ ټیم چې څونه محنت کړی دی الله پاک دیو کې چې دا پزی شي ول چې موږ دې کې ډیر منډې تړې والی دي الله دیو کې چې دا کامیاب شي بابا کتان ته چولی ڈراما گوری اور فاطمہ سیم کے لما نور سنگھ آج کو لکھا کرے رہے زبستہ شٹولتا السلام ہے سلام موڑے اے موڑے بھلے بلالا بچے بھلے تم دا بابا کو دان دا سی جالے بچے تب پرے دا دکان خبری موڑے بابا کو دان دا سی والی جارا اور دا بابا کو دان والی تبا سوے ہو بچے بابا دی پا دکان کی دخل کو اجامتو نہ جوڑو بلالا بچے دا گناہ دا ثواب تعریفوں نے ڈھیر بدل شوی دی پر انہی ہر ثواب نا نن گناہ جوڑا شوی دا دا نن ہر گناہ نا ثواب جوڑ دے خو بچے تب ریک دا خبرے یہ بھی رہتا ہے نا یہ وہ ہینڈل کا ہوا ہے تو اس کے لیے بھی اس کا بھی رہتا ہے ٹھیک صحیح ہے جی کمانڈ ٹھیک نہیں اس کے لیے صحیح السلام علیکم خوگو عزت مندو ز سجا تورو ننستا سو پوڑان دیم خوگو عزت مندو د یو خ ڈرامې د پاره د ټولو نه اهم سیز سکرپټي او دا ز پویګم دا یقین لرم چې دا هر ډایریکټر دا کوشش شي چې هغه د پیو خ سکرپټ باندې کارو کی
او د الله پاک ډیر شکر دی چې مونږ په یو ډیر خاص کرپ باندې کار کړی دی. هر شپه سبا لري دا لیک ته د فرید الله شاه حساس او ما خپل ځاني به تور ډایرکټر خپل پوره کوشش کړی دی چې زه د دې سکرپ سره انصاف وکم. اوم دغه وجه ده چې د دې کاسټینګ لوکیشن میک اپ کیمرا ورک ایډیټینګ او بیک گراؤنڈ میوزک هر شوبې سره ما د زړه د خلاصا خواري کړې ده. هر شپه سبا لري یو ټیم ورک دی او زه د خپل پروردګار ډیر شکر گزار یم چې دا ډرامه زموږ ټول ټیم ډیر په مینه او ډیر په اخلاص سره کړې ده. هر کس پکې خپل خپل کار سره پور انصاف کړی دی او وخت په وخت یې زما مرسته کړې ده. سوالسمې سپوږمۍ که په ښار کې او که په دشته کې د ښکلا پلوشې یې چېرته نه کمیږي. سالاره زموږ خوشحالي دې خلکو څومره یو په دوه کا خپل غمونه هېر کړه او زموږ خوشحالو سره ځان شریک کړه. همدغه خو ما غوښته پلوشې کله نا کله به د ژوند د غېږې نه په زور خوشحالي را تروړې. دا واده خو یو بانه وه. مقصد یې د کیم د خلکو خوشحالولو. سالاره که موږ همیشه داسې مینه مینه شو نو بیا ګرانه ده که د نفرتونو اورم دومره په اسانه وخورې. او پلوشې زموږ المیه دادا چې موږ خپله ماضي هېره کړې ده ځکه محال برباد دی او مستقبل هم خوري کیږي. خوږو عزتمندو زه د خپلو ملګرو ډیره زیاته مننه کوم. زه د خپلو کور والو ډیره مننه کوم. دې سره سره زه د خپل مور پلار ډیره مننه کوم چې د هغې د دعاګانو په وجه زما د فیسټیول د ډرامه سر ته ورسېده. خوږو عزتمندو هر شپه سبا لري یو نیک مقصد د پاره مونږه تاسو ته در وړاندې کوو. مونږ په دې کې تر کومه حده پورې کامیاب شوي یو. دا خو چې تاسو ډرامه وګورئ نو څه اندازه به لګولی شئ. نو انشاءالله زموږ ډرامه وګورئ مس یې نه کې. هر شپه سبا لري. دنیا وہاں سے مر گھر کو آپ گھٹا دے بلالو یا خدایا زوی میں بلالو پرخی پرخی خدایا راستی کی گی خلق کندری سکولو نہ جوڑی ہموں ہم پسر گونو سکولو نہ کندری جوڑی کری دی بابا زبا ہم سکولتے زم